طالب آمادگی بر یک جنگ دیگه داره، یک فرصتی که توافقنامه و فرصتی که مردم افغانستان به خاطر صلح برای از وا داده بودن نیاز است که استفاده کنن، و اگر نکنن نیروهای امنیتی و دفاعی آمادگی کامل برای جواب دندان شکن در قسمت جنگ داره. خدا را چه طالبانو که دا محاسبه کړي وي چې د جنگ د لارې به امتیاز واخلي، نو د دا محاسبه غلطه ده. طالبانو په جنگ کې امتیاز نه دی اخیستی، بلکې په سوله کې امتیاز اخیستی دی. دویمه خبره چې دلته موږ ولیدله، هغه اشر چې طالبانو د هلمند و زابل و د فرانه دلته کړی و، د دې په منځ کې په خپله یو اختلاف رامنځته شوی دی، خپلو منځو کې سره زد و خورد راغلی دی. او اوس د قندار طالبان کوشش کوي چې هغه طالبان د دې سیمې نه ووزي، نو په دې خاطر باندې زما د قندار د خلکو نه او د قندار کې چې څوک دي، دوی باید د خپلې سیمې امنیت باید په خپله وساتي، خلک باید مرسته وکړي.